السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یو زل بیاتا سو ٹول تا پرائم کیریئر کوچنگ اکیڈمی آفیشیل یوٹیوب چینل تا پراتا باندے خوش آمدید ہر کلے مونگا یونٹ نمبر 4 ٹننگ افیکٹ آف فورسز فزکس کلاس 9 دمنگ شروع کھڑو او پدے کی چنن زمون کم ٹاپک تے ہغلے ٹارک اینڈ مومنٹ آف فورس اولے خبر خدا دا چے دا فورس بارے کی مخ کی مون خبر کڑی وا چے فورس یو دسی ایجنسی دا چے دا یو جسم ودری ہے دا ودرولو کوشش کی یا یو جسم روانه یی دا روانه ولو کوشش کو بیا ری دینه پس مونږ ټرننګ افیکټس ویلیو چې دا فورس د وجه نه بس څنګه یو باډی کې روټیټری موشن پیدا کیږي بیا مونږ په دې کې ریجر باډی ویلی وا ډیفرنٹ آبجیکټس هم ویلیو د سنټر آف ماس په باره کې مونږ خبره کړې وا د ریګولر آبجیکټس او د ریجټ باډیز چې کوم دي دا په سنټر آف ماس په مونږ څنګه فایند کو په دې باندې مونږ ډیټیل کې لیکچر کړی دی او هیله لرم تاسو به کتلې هم نن چې زموږ کوم ټاپک راغلی ټارک اینڈ مومنٹ آف فورس ټارک اصل کې دی سر اور نه خبره ټارک اصل کې روټیشن دی ٹھیک شو کنه روټیشن دا روټیشن پروڈیوس کیږي په یو جسم کې د صدا وجه نه بای ایگزرٹنگ سم فورس ټارک روټیشن دی یو جسم با خپل دی پراپر ایکسس نه تیر چا پر سکی کی دا به روټیټ کیږي باڈی پر پراپر ایکسس نا دب روٹیٹ کی چیز ایکسس تھا سو ویلے ایکسس آف روٹیشن سو ورتا ویلے شے ایکسس آف روٹیشن ورتا ویلے شے خود سنگ بو روٹیٹ کی گی پدے بنے باقاعدہ طاقت لگی سلگی طاقت لگی او دا ٹول چکم فینا میں نہ دیتے سو دیتے ہوئی مومنٹ آف فورس ورتا ہوئی مومنٹ آف فورس دیکھ خبر بانے پوش ہوئی کا نا اس پدی زگی کے چکم مثال زتا لتا تاسو لدر کوم لیٹ سپوز تاسو د کور چکم کھڑکیانی دی اگے پدی سائیڈ باندې قبضے لگی دلی دی دل تے پدی پوائنٹ باندې تاسو ہینڈل لگولے دے پدی باندې تاسو ایگزرٹ کوئی پدی باندې تاسو فورس ایگزرٹ کوئی دل دے ایکسس نہ گیر چا پر سکی کی دا روٹیٹ کی گی تاسو شیرے دا ٹارک دے سمپل پ رینج باندې چکم لتا سو یو نٹ کلک وئی یو نٹ ٹیٹا وئی داسې شری دا ٹارک دی خبره باندې پوه شو کنه بوتل سر کولا وهی دا ٹارک دی ٹرننگ افیکٹ دی پراپر ایکسس نه تیر چاپیره دا کیږي خبره باندې پوه شوئ نو په ٹارک چې کومره دوه شیزونه موږ سره ډېر اهم دي یو دا چې مومنٹ آرم څه شی دی مومنٹ آرم ملٹیپلائڈ بائی بل څه دی فورس د خبره باندې پوه شوئ کنه نو ٹارک ریپرزینٹ کیږي په څه باندې په ٹا باندې اور مومنٹ آپ ریپرزینٹ کیجیے پا آر باندھے اور ایف ریپرزینٹ کیجیے اور فورس ریپرزینٹ کیجیے پا ایف باندھے ٹارک از ویکٹر کوانٹٹی ٹارک از وٹ ویکٹر کوانٹٹی پا مومنٹ آم باندھے بہم خبر رکھو چی مومنٹ آم آخر وہی ستا دا دے سشے مومنٹ آم اصل کی دا ریپرزینٹ کیجیے پا آر باندھے اوکے دا او دا دا ایکسس آپ روٹیشن نا واخلا تر دا پوائنٹ آف ایگزرشن آف فورس چې کوم پوائنٹ باندې فورس ته ایگزرٹ کوي دغه پورې فاصله ته څه شی وي دغه پورې فاصله ته مومنٹ هم وي یعنی دلته که سوچو کې دا ایکسس آف روټیشن دی او دلته دا وګورې دي چې دا فورس په دې پوائنٹ باندې د دې ځای نه د پورې جوړې فاصله ته څه شی وي مومنٹ هم اوس یو کوشن دلته دا پیدا کیږي چې ٹا از ایکول ٹو ٹک شو آر کراس ایف دے نو آر دا خو کراس پروڈکٹ دے چونکہ ویکٹر کوانٹیٹی نو ویل کم آر ایف سائن آف تھیٹا نو دو خبر ٹارک بکل میگزیمم ٹارک بکل مینیمم عام خبر نو گورا چې کله طاقت زدا سے لگوم آر دا سے دے پدواڑو یعنی آر او دا ایف منس کینگل سوپر ڈگری جوڑے گی فورس لیٹ سپوز دے سے لگوما آر تا سرا دا دے انگل سو ڈگری جڑے گی 90 ڈگری پدے کیس کے بٹارک سے میکزیمم میں لکھتا ہوگا ٹا از اکول ٹو آر ایف سائن 90 اینڈ ٹا از اکول ٹو آر ایف سائن 90 دا ون برابر دے اینڈ ٹا از اکول ٹو آر ایف اٹ مینس دیٹ ٹارک ول بی میکزیمم ٹھیک دا کنا بلا کچر تا آر تا سرا دا دے فورس دا سے لگی انگل سو دا انگل زیرو ڈگری دا ٹارک ول بی زیرو ٹارک ول بی زیرو لکه دلته ساين ساين تھیټا په زیرو پټ کینو دا به زیرو شي او ارف چې زیرو سره ملټیپلای شي سره دا ټارک ول بی زیرو اوکے دا ناو واټ ول بی دی یونټ اف ټارک غټه خبره
यूनिट ऑफ टॉर्क द आर यूनिट से शेयर मीटर दे फोर्स यूनिट शेयर न्यूटन दे न्यूटन मीटर इज द यूनिट ऑफ व्हाट टॉर्क खबर वाणी पोष होई नो टॉर्क हमेशा द पारा चिकम जिसम द यो प्रॉपर एक्सेस ना गियर चापेरा हरकत कई रोटेटरी मोशन कई देते से शेयर देता हुई टॉर्क और टॉर्क असल के क्रॉस प्रोडक्ट दे द मोमेंट ऑफ और द फोर्स خبره باندې پوه شوي کنه بیا م تاسو ته دا خبره موکړه چې ټارک به کله میگزیمم وي ټارک به په دې کیس کې صحیح ده به میگزیمم وي په دې کیس کې به صحیح ده به زیرو وي نیوټن میټر د خبره باندې پوه شوي او د هغې نه پس تاسو د دې یونټ راوویستو ټیک ده اوس راځو اوس دلته ډیفینیشن خو تاسو آلرډي زده کړه چې ټرننګ افیکټ پروډیوسډ ان ا باډي اباؤټ سم فکس پوینټ ډیو ټو اپلایډ فورس از کالډ ټارک اور مومنٹ آف فورس چھ یو گردشی اثر دے چھ دا پا یو جسم کی پیدا کی گی گردشی اثر پسی شی کی پیدا کی گی پا جسم کی پیدا کی گی خدا گردشی اثر با دا یو فیکس پوائنٹ نا گیر چا پیرا پیدا کی گی نو اباؤٹ سم فیکس پوائنٹ ولی پیدا کی گی زکا چھ پدے باندے فورس لے گی خبر بانی پوشی دیتے سوی دیتے ہوئی ٹارک او بات اس تویل چھ دیتے تاسو مومنٹ آف فورس ہم ویلے شای بیا تاسو دا خبر پروف کلا چھ ٹارک با کلا میکزیممی نو تاسو دا گویل چھ کلا سائن تیٹا دلتا انگل دا سبرا بری دا 90 ڈگری برا بری ان دا آر او دا ایف ہمس انگل سو ڈگری 90 ڈگری ٹارک با میکزیممی اس پا دی زگی کی چھ کم مین پوائنٹ دے حکم دے حق دا دے چھ دلتا چکم ماسر مومنٹ آم دے وکم فورس دے ہاٹ کوشن دا دے دا دی دا ٹارک سر ریلیشن سا دے اہم خبرہ کزت آستو بھی ما چی پا دی زگی کی کچر تا مومنٹ آم ماسر زیاد دے نو طاقت با کم لگی ولی گور اہم خبرہ زت آستو لیتا مثال درکو لیٹ سپوز دا ماسر یو دروازہ دا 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 دی قبضی دی ہنگ زیدی خبرہ بانی پوشوئی دا دلتا دے کے ہینڈل لگے دلے دے اوکی دا دا دی زنی دیزے پوری دا سی شیر دا مومنٹ آم دے یو کس را زیو در وزر دی زنی کولا ہوئی دا سی مطاقت بزیاد لگئی ولی چھو مومنٹ آم کم شو مومنٹ آم کم شو خوکا یو کس زید دلتا پوائنٹ اے دے لیٹ سپوز یو کس را زی پوائنٹ بی آر نورم کم شو چھو آر کم شو طاقت با نورم زیاد لگئی خو چھو مومنٹ آم یو کس بدی سی بندی دا عقل مند کس دے چی دی زبان زور لگئی زور کم دی زبان مومنٹ آم زیاد دے آر بدل تا رازی سلا برا زی ڈیویجن لاف فورس پر خپل زبان دی نو ایٹ مینز دیٹ چی کل مومنٹ آم زیاد دی نو فورس پر کم لگی چی مومنٹ آم کم نو فورس پر زیاد لگی دی خبر بانی پوش ہوئی کنا نو یادو ساتای چی دا ٹارک پا کیس کے کچر تا دا طاقت اور دا مومنٹ آم پا منز کی ریلیشن غواڑی نو دا دوانا انورس ریلیشن کی دی ٹھیک شو کچر ته په دې اگزامپل باندې نه پوه شوی نو زه تاسو له بل مثال درکوم لیټ سپوز دا ما سره یو نټ دی اوکی دا نټ دی ٹھیک دا او دلته دا ما سره یو رینج دی خبره باندې پوه شئ کنه رینج دی رینج ٹھیک شو چې دې یو کس په دې باندې فورس لګی اف مومنٹ آم دلته میکزیمم دی نو دا په اسانه سره دا نټ څه کولی شي دا کولا وهلی شي خو که کس دا پوینټ نه ټارګیټ کړي دا ځای ټارګیټ کړي دا به بیوقوفه وي کنه ځکه چې مومنٹ عام خو کم دی نو په دې ځای باندې به طاقت دا زیات لګوي دا به کولا وي خبره باندې پوه شوئ لکه تاسو سره بانډی چق دی بانډی چخ خبره باندې پوه شوئ کنه ڈی سی سا تاسو چې څومره د دې فیکس پوینټ یعنی د دې پایوټک پوینټ چې کوم د دې خواله راځئ نو دا په اسانه سره پورته کیږي ځکه چې دلته بل کس ناست دی دلته مومنٹ عام زیات نو دا کم طاقت لګی تا په اسانه سره اوچتوي خو که چېرته ته د دې پایوټک پوینټ نه اخوا ځې خبره باندې پوه شوئ کنه نو ستا د دې چې که چېرته ویټ برابر نو فورس په سیمي په شرط د دې چې مومنٹ آمز ایکولي دا را روان دی دا ټاپک ٹھیک شو نو که دا ما سره سکورنج دی او زه د دې زګي نه دا نسم او داسې نټ کولو نو په دې ځای باندې او ماته طاقت زیات لګول پکاري ځکه چې مومنٹ آم کم دی خو که چېرته دا پوینټ او دا نټ دی کم کم فورس زیات روټیشن به پیدا کیږي زیات اثر به دی ځکه چې مومنٹ آم څه شی دی دا زیات دی دا غشان جبل خو تاسو ټول پیژنئ جبل باندې چې کله کمر تاسو وړوئ نو جبل سر کې دا تاسو داسې نسئ ځکه چې مومنٹ آم زیات شي نو کم طاقت به لګي او چې کم طاقت لګي زیات کار به کوي خبر باندې پوه شو کنه خو که چېرته د کمر خوا ته تاسو جبل ونیو او دې له زور ورکوئ نو بیا به دغلته طاقت زیات انرژي به ستاسو زیات څه کیږي دا به خرچ کیږي ٹھیک شو کنه
دا خبره یاد وساتئ چې د مومنٹ آرم او د فورس په منځ کې کم ریلیشن دی انورس ریلیشن دی. اوس یو بل خبر یو بل پوائنٹ چې ستاسو په ذهن کې پکار دی یو کنونشنل خبره ده. ګوره د ټارک اصل کې بیا چې کومه د دوه قسمونه دي ٹھیک شو کنه ټارک ٹھیک شو یو چې کومه کلاک وایز ٹارک څه شي کلاک وایز ٹارک او بل چې کومه کاؤنٹر کلاک وایز دی اینٹی کلاک وایز ورته تاسو ویل شي اینٹی کلاک وایز ٹارک. ګوره کلاک وایز ٹارک هغه ٹارک ته وایي چې کومه په یو جسم کې روټیشن پیدا کوي خو دا روټیشن چې کوم اړخ ته د ګړۍ ستن تاویږي په هغه اړخ کېږي. خبر باندې پوه شوئ کنه لکه داسې د ګړۍ ستن داسې تاویږي کنه دا کلاک وایز ٹارک دی. اینٹی کلاک وایز ٹارک چې خلاف گھڑی وار دی ته وایي چې د ګړۍ ستن دې طرف ته تاویږي او ته په جسم کې دې طرف ته ٹارک پیدا کوي نو دا اینٹی کلاک وایز ٹارک دی. اوس یو کنونشن دی یو کنونشنلی مونږ دا خبره کوو څنګه کوو چې همیشه د پر اینٹی کلاک وایز ٹارک به زه پازیټیو اخلم او کلاک وایز ٹارک به زه نیگیټیو اخلم. ځکه چې کوم خلکو په دې کار کړی دی کوم سائنٹسټو په دې باندې کار کړی دی هغه دا ویلي دي چې اینٹی کلاک وایز ٹارک به مونږ مثبت اخلو پازیټیو او کلاک وایز ٹارک به مونږ نیگیټیو اخلو. خبره باندې پوه شوئ کنه نو دا پوائنټس په خپل ذهن کې کښېدوئ دا نوٹ کوي اوکے دا. او چې کم ٹو ورلڈز کپل اوس ګوره ٹارک خو تاسو زده کوو چې ٹارک اصل کې ټرننګ افیکټ دی چې دا د یو جسم باندې لګي څه طاقت په یو جسم باندې لګي او د دې طاقت د وجې نه په دې جسم کې دا ټرننګ افیکټ پیدا کیږي د یو پراپر ایکسس نه ګیر چاپیرا. اوس کپل څه شی دی؟ کپل دوه طاقتونه دي خو دا دوه طاقتونه به د یو بل خلاف لګي که یو بره لګي بل بخکته لګي او که دا بل بره لګي نو دا بل بخکته لګي دا یاد وساته. نو دا دوه طاقتونه دي چې د دې پوائنٹ آف ایکشن هم ډفرنٹ دی او د دې ډایریکشن هم ډفرنٹ دی. خبره باندې پوه شوئ کنه دا ټو ایکول اینڈ اپوزٹ فورسز دي برابر خو د یو بل خلاف داسې ایکټنگ الانگ ډفرنٹ لائنز. خبره باندې پوه شئ ان ا باڈی کانسٹیټیوٹ ا کپل. لکه وګوره زه تاسو ته مثال درکوم لیټ سپوز زه اخلم سٹیرنگ ویل د یو گاڑی. خبره باندې پوه شئ تاسو ڈرائیونگ کوئ اوکے دا دا سٹیرنگ ویل دی دا یو پوائنٹ دی په دې باندې ته طاقت چرته لګي بارا ٹھیک شو ایف ون ٹھیک شو د ښکتا ایف ټو. خبره باندې پوه شئ کنه نو گاڑی به چرته روټیټ کیږي دا به داسې روټیټ کیږي. خبره باندې پوه شوئ یو طاقت بره لګي بل طاقت لاندې لګي نو داسې شری دا کپل دی. که چرته بالکل ما د مرسیډیز سٹیرنگ جوړ کړو ٹھیک شو کنه د سمپل سٹیرنگ جوړو ما اوکے دا لیټ سپوز دا ماسه پوائنٹ اے دی دا ماسه پوائنٹ بی دی اے بی په دې باندې طاقت چرته لګي ایف ون بره طرف ته په دې باندې ایف ټو چرته لګي لاندې اړخ ته. نو دا دواړه طاقتونه فرض نه ده چې په مقدار کې په میگنیچیوډ کې یو شان دي. خبره به ډېر تاسو اینټی پیرل فورسز هم ویلی شئ چې دا دواړه چې کومه څه شي دي اینټی پیرل فورسز دي یو بره یو لاندې. خبره باندې پوه شئ پوائنٹ آف ایکشن څه شی دی هم ډفرنٹ دی. نو د دې سینٹرل پوائنٹ نواله د ایف ون پورې دا مومنٹ آرم نمبر ون شو د دې سینٹرل پوائنٹ نواله د بی پورې دا مومنٹ آرم نمبر ٹو شو د ایف ٹو لپاره. د خبره باندې ورسېدی کو نه رسېدی. اوس دا کپل تاسو په کم کم ځای کې د دې ابزرویشن کولی شئ خپل ځان سره سوچ شروع کوي کله چې تاسو د بوتل سر کولا وهئ ستاسو دا یو ګوته داسې طاقت لګي دا بل داسې طاقت لګي کپل فورسز. خبره باندې پوه شئ کنه تاسو چې کله د گاڑی ټایر کولا وهئ او کومه هغه پراپرټی چې تاسو را در سره کنه دلته یو ډبری دا ټیک شو کنه یو نټ دی دلته تاسو دا کولا وهئ نو دلته په دې سایډ باندې بره په دې سایډ باندې لاندې طاقت لګوي ټیک شو کنه ایف ون ایف ټو داسې کېږي دا کولا ویږي کپل. د خبره باندې پوه شوئ دغه شان د سایکل چې کوم پیډلز دي ٹھیک شو کنه پیډلز دي. خبره باندې ورسېدی د سایکل پیډلز چې کله تاسو په دې خپو باندې تا وهئ یو طاقت داسې بل طاقت داسې بل داسې بل داسې. د خبره باندې پوه شئ کنه نو ټو ایکول یا فرض نه ده چې ایکولی ټو فورسز دي دا د یو بل خلاف لگی اپوزٹ ڈائریکشن کی لگی دے پوائنٹ آف ایکشن چکو مرے ہم ڈیفرنٹی نو دا ڈیفینیشن چکو مرے دا تا سدلتا از دا کو چو ٹو ایکول اینڈ اپوزٹ فورسز دی ایکٹنگ الانگ ڈیفرنٹ لائنز ان ا باڈی دی دا سویلے کی دی دا کپل ویلے کی دی. خبر وانی پوش ہوئی اور دا غشن نور دنیا شے کم ایگزیمپلز چی تا ستا سسو پا ذہن کی رازی دا کپل ریلیٹڈ دا تا سو مونگ سرا پا کمنٹ سیکشن کی شیئر کوئی.
نوهله لرم په دې لیکچر باندې تاسو پوه شئ د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ د یوټیوب چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او که ویډیو مو خوښه شي نو خپل کلاس فلوز ملګرو سره دا ویډیوز ضرور شیر کوئ. په لمس پرم د الله پامان.